دستور دی او د پښتنو د جرګې د مرکې د حجرې روایات دي د هرې دستورې مشر هم وي مشر میلمه هم وي او صدارت یې هم کوي خو د ټولو نه وړاندې به زه قربان راغواړم چې د دې حجرې او د دې علاقې چې کوم مشر دی د میا شاکر الله جان مسیح دی میا عارف جان باچا ته وایم چې راشي یو بسټیج باندې کینی او بیا به میلمنو ته بخیرالې هم وایي اسرا د تور صاحب هغه ته برنډه کې ناست دی هغه ته بل نور کوم چې راشي یو میلمنو سره بسټیج باندې کینی بهر نه راغلي دي نو هغې ته به د کلام بل نه هم موږ ورکوو د خبرو اترو موقع مو ته هم موږ ورکوو نو زمونږ چې کوم د دې ځای لوکل ملګري دي شاعران دي ادیبان دي زمونږ وروڼه دي موږ راغلي دي په دې ګرمۍ کې ځان راکړولې دی هغې ته بل نه غوندې که وخت وو هغې ته به هم بل میلونه امید دی چې تاسو به خوښ کې یو دوه داسې ملنګان دي د پښتو د ادب مالیان دي یو سعید دی بل غمګین دی نو یو قند دی او بل ګبین دی نه په ځان دي نه په زر دي نه په دار دي نه په در دي غمګین با یارې او سعید و د خپلو ښې شاعرۍ په وجه او د خپلو ادبي خدماتو په وجه د ستاینې او د ایوارډ بېشکه حقدار دي استاد ممسی سی صاحب ته د عقیدت فرزونې یو ښه شاعر یو ښه لیکوال سعید دی یو ښه شاعر یو ښه لیکوال سعید دی د نن رحمان د نن خوشحال سعید دی ډېر مزیدار ډېر ښکلی شاعران ملګري ښه ډېر راغلي دي مشتاق احمد مشتاق دی لال بچا خیالي صاحب هم راغلی دی استاد ساحل یوسفزی دی دا شانتې زموږ ګران مشر اشر قمر صاحب دی اقبال نظر صاحب دی ډاکټر سید نیاز بادشاہ رئیس صاحب دی ایوب صدب صاحب هم دی مقام الحکومت ان شاء الله تعالی مومن شاه عادل صاحب هم دی سعد الله زریان هم راغلی دی زلمه ډېر مزیدار تکړه لک او عجیب نسیم صاحب هم دی شمشاد انګار صاحب هم دی بیا چې خارختیږي دغه ښکرې د دې خلکو نن بیا چې خارختیږي دغه ښکرې د دې خلکو چا کمې کونډې کړې دي کاپارې د دې خلکو ته په خیال کې کلا کلا زولې اوس هم نسی تا ته په خیال کې کلا کلا زولې اوس هم نسی ستالیونی ستا د یادونو سلګې اوس هم نسی ګجرګلې ادبي ټولنې د ټولو منتظمینو مننه کوم او په تیره تیره د صدر مشتاق حسین دلدار صاحب ته هم ډېر شاباس وایم چې د دې ښاغلو غمګین معیاري صاحب او سعید صاحب دپاره یې د خدای خدمتګار یا شاکر الله باچا په نوم ایوارډ ورکولو دا پروګرام راجوړ کړی دی ما په لږ وخت کې د پښتو د زړې او نوې شاعرۍ مطالعه کړې ده او لا کوم همدغه رنګه ما د شاعرانو ادیبانو سره ناسته هم کړې ده پښتو سعید صاحب د هیڅ قسمه ادبي یا کاری او نمو د نمایش کار نه دی هغه په ملنګر کې بادشاہ دی چې سعید صاحب په موسیقۍ هم ډېر زیات مین دی کله چې بمړو شو نو بمړي نه بیا یادول دا شکر دی د عزت د فخر او د ویاړ خبره ده چې په خپل ژوند باندې موږ د خپلو مشرانو قدر وکړو د دې د جذباتو احساسات خیال ساتو یو شیر دونه دی چې هغه په ژوندۍ زرګله په هر دور د ګلچین چې نقطه چین دی په دار ختلې دي یا جیل خانې لتلې دي نن دې نام اخلم خبر اخلم خیر دی یو بل الزام په سر اخلم او دا چې د ټولې دنیا سترګو کې یم پښتون یم ښکلی یم نظر اخلم ډېر مزیدار سلام د پسو زه ښاغلي مامون رشید باچا ته بلنه کوم چې راپاسي او خپل لیکلی نثر تاسو مخې ته وړاندې حدیث او تفسیر
دا استادان و استاز مولانا محمد افتخار دیوبندی پا ازحت الشجن کتاب کے لکھلی دی چې اللہ تعالی شاعران ادیبان پا خپل نورو بندگان کے پدی وجہ اعلی او غور گرزولی دی چې دوی د بلاغت پا کالو خیستوی دا پختو پادب مینو ادے اجر کے ناس پر تاریخ اجر کی لٹول ناول وجہ دمیا شکر اللہ بادشاہ صاحب دے بخلی دا بادشاہ خان دا قافلے سپہ سالار نر پختون پنم دا ایوارڈ کو متفرق چنن کرشی ہوئے دے اور بیا دا ڈیر خوشحالے مقام دے دمیا شکر اللہ بادشاہ پنم منصوب دا ایوارڈ و کھولو و دو نمڑو ادیبان و شاعران و دا پختو بے بدل شاعران و محترم گران کمیل ماہری اور دا محمد سعید سعید انتخاب پہ کشی دے دلی اللہ حضر کے لاس پہ دعائم زمیہ شکر اللہ بچا لے بخل پنم دے دیوار دا سلسلہ دڑی وقت پورے جاری ہو ساتھی اور نہ دم دے پپت کے گڑ تورا وفا ننگ باندے مہندے پپت کے گڑ تورا وفا ننگ باندے مہندے دن سر سمندر دے او د شیر اباسین دے پخوی خصلت درویش دے نور پتڑ باندے بادشاہ دے نمرود تا ابراہیم دے او فرعون لر موسیٰ دے د مینې نغمہ گر دے او د امن طلبگار دے دا وقت اور تیارو کے بل مشال درون سہر تے میں پل شاعران و تل پت باندھ رنگین دے دا نظر سمندر دے او دا شعر اباسین دے شعر کی ہوئی شی محبت کو عبادت تے محبت کے ہلاکت تے محبت کا عبادت تے محبت کے ہلاکت تے عبادت کا محبت تے محبت کے محبت تے دیوی خاور بسری پکے سیر و پارسن نشتا امن سکون غارو قرار غارو امن سکون غارو قرار غارو پنار تک دخ پل سالار غارو سرگی کلمپٹی لاس پا خلز نمی احساس ہونی سی سرگی کلمپٹی لاس پا خلز نمی احساس ہونی سی چھے دا غربت میں نخلاسی دل تسوک آس ہونی سی او زما ظلمو تا دا روزگار مو آیا دا بل جذبات را پاراول غواری پا اخترونو کی ام سانگ بکوی بیزر چه سمزی بیا با سمزی پا خواهش پس چه کمزی بیا با سمزی تم بش خوالی نکراواتی او بیا با کاغذی گل باندی سکوم یار دا وگمی نکراواتی دا سپین مخونا تور مخونو نسیوا تور دی دا سپین مخونا تور مخونو نسیوا تور دی او دا بازی جرونا تور رنگونو نسیوا تور دی او مڑی پلند در توام پڑیرو نپویگم مڑی پلند در توام پڑیرو نپویگم بزرد آهونا ستا خالونونا سیوا تور دی پدمی هر عدالت کی درنگ نلکس کنی خو پزرد سپین دی مایاری پختون دی پخوانی امیر کرول نپات شوی پختون دی پخوانی امیر کرول نپات شوی آغیارو لخو تند را تشین دی مایاری می خلچی سا آباد دی دغمگین سے براکت دی دام پل چه سا آباد دے غمگین سے برکت دے شامل پاتا را کے دنوی چه ہم محنت دے عزیز صاحب چه زل دغی یری دا سارا طرف تلال شما زل دغی یری دا سارا طرف تلال شما ستا یادون راشی او ککور را نساو باسی بوات دا جانان دا زل پو باد وائم دا سی شمکوری مہر سرماتی دا برحاد وائم ننے پروگرام شکم روان دے وشو دا دا ایوارونو دے زدوی تا امبارکی وائم او دا پروگرام نا اجلاس نا دا یو تاریخ رقم شو زمان نا شکم روان دے یو تاریخ رقمو میاسے بو آغا هم پاک شو اختارا شو او تی خواتا یو دویم تاریخ هم رقم شو سعید سعید پر زڑکی موسیگی دوی کلم ویریگی
خدمت کړه ډیر نن خاصو کې دشمیر غمگین په دولت نه دی بس په ژبه او په کام دی حیران یم چې څه چل دی اخر څه دی په دې ښار کې حیران یم چې څه چل دی اخر څه دی په دې ښار کې چې څوک ورته راغلي نو پراته دي په دې ښار کې ستا په وسایلو باندې تور ښاماران ناست دي ستا په وسایلو باندې تور ښاماران ناست دي په ښځو مغولۍ دا بېمانان درته یو شوي چې هغه د سعید شاعري د محمد سعید شاعري د ولسونو ترجمانه شاعري ده او داسې طبقاتي دلته چې کوم طبقات واضح دي هم هغه په جانانه انداز باندې شاعري کړې ده او هغه چې کوم دی نو خلکو ته پیش کړې ده بلکې د ده نه شاعري شوې ده هغسې شاعري شوې ده ځکه چې دا حالات داسې دي چاپېر چل داسې دی چې څنګه دی داسې سعید تصویر کړی دی او سعید د ولسونو شاعر دی او معیارې صاحب چې دی غمګین معیارې دی هم زه د ډېرې مودې نه پېژنم دی د ښه شاعر او ادیب سره سره یو ادبی ورکر هم دی یا خلکو د وختونو سره جمع یو کړی زما د قام نکال پکاله سم په نوړې پسې کلهم انسانیت روان و دې کې ناڅاپه په یو لوري دروازه لرې شوه یو پړام پیش په تش پرتوک کې شو بهر د کوره خپل ځګي داسې د دوه درې فوټه ظالمه حده د ماشوم مخ له د خپل وس په اندازه را خلاص کړ او د کلهم اشیا د هر مزدور په بشر د حیرانتیا د ناصبرې بله تغمه ودرېده مال کړی دی زه د دې رونو شکریا ادا کوم ته دا ایوارڈ عام ایوارڈ نه دی دا د یو داسې شخصیت سره تړلې دی پختون قام په تاریخ کې درې نوزهدګر پیدا کړی دي ډېر لوی لوی اتلان دي زمونږ خو درې داسې نوزهدګر دي چې هغه یې دې قام له موومنټس ورکړي دي تحریکونه یې ورکړي دي یو حضرت بایزید انصاری رحمت الله علیه چې د پیر روخان په نوم باندې موږ یاد کړو او د نظریاتي شاعرۍ ابتدا هم د روخانیانو د شاعرانو شوې ده چې خپله مفکوره خپله بیانیه په شاعرۍ کې مخکې لوستل